मोहब्बतू न पमार न पपेसो की मोहब्बतू न हो दगड़ लगी दो की زمانوں وقار دے ز ڈسٹرکٹ نوشہر سره تعلق ساتم ز دل د دې سټوس کې تقریبا 4 سال میشو چې دلته کې ځو کوم او بس د کور مجبوری دا غنی لکه دلته په تنخم گزارنه کې ګډه رقم تنخم ورکړ مل دل 8000 روپے راکړ زما خو میوزیشن سره ډیر زیات شوق ما وی چې یار ز یو خو فنکار جوړ شم خو لکه حالات دې وخت ز پرې نه فهم چې یار ز پکې یو خو فنکار جوړ شم بس ما ته دا هنډانو چې لکه د کور د طرفه ما ته عموم لکه پابندي وه او بل چې ما د کور ماحول ته کتل نو بس په هغې وجه باندې ما ویل یاره چې توس خپله خوښه کې او د کور ماحول دې خرابېږي نو بس تک کې وجه باندې بیا ما هغې ته شا کړه میوزیشن ته حالانکه اوس مې لکه میوزیک سره ښه شوق دی او بس د دکې وجه مې دا نو کچه پښتو مشهره ده مور پلار ته مسې نه سړی وایي چې یاره ستا زوی ډم شو لا بد عمله شو لا چرسي شو نو د دکې وجه مې اوس میوزیشن ته دا کړی دی شا کړی ده او الان کې اوس مې هم شوق شته الله پاک موږ له دغه راکړو نو زه به کومه شوق مې دی ورسره یاره زما خو تقریبا یو 8 سال وشو چې دا فن کومه او شوقی کوم دا نه چې لکه په میراث مو دی خو لکه یاره سر لکه زه خو اکثر له ډېر فرینډس چې راته ووایي چې یاره ما سره لاړ شه پروګرام ته لاړ شم ګنی داسې نه کوم سریا هم نه کوم چې یاره دا پروګرامونه زما دا نای چی بلی گی نلگو نس گیلا اور نای چی بلی گی نلگو نس گیلا اشنا ستر گی ناشنا کی دا پردو ناس گیلا اشنا ستر گی ناشنا کی دا پردو ناس گیلا اور نجی بلی گی نلگو نس گیلا اور نجی بلی گی نلگو نس گیلا